السلام علیکم. امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغ او جوړ وي. ژوند په مازو کې وي. نن راغلی یو داسې پټي طرف ته. تاسو لیدلی شئ غنم پخه دي، بارانونه وشو، څو ورځې باران وشو که نه، او غنم پخه دي. دا تاسو لیدلی شئ غنمو ته نقصان لږ میلاویږي که نه، خو الحمدلله نن الله تعالی نور را ایستلی دی او ښه ښایسته غرونه دی. دا وګورئ، نو دا کتی شئ نور او ماشاءالله ډېر خوند کوي. تاسو ته خو پته ده چې باران وشي هغه د بعد هسې هم پټي خوند کوي او غرونه هم خوند کوي او سپرلی هم دی ښه ښایسته. ما چې ملګرو سره ویډیو شریکه کړم. دا یې زموږ پټي دي او ډېر خوند کوي. خاموشي وي که نه پټیو کې. ځینو خلکو لونه شروع کړي، ځینو به اوس شروع کوي. نن ځمکه غرمه ووایي که نه، بیا به موسم داسې شي که نه لکه ځمکه به وچه شي، بیا به خلک پټیو ته رسي، لونه به کوي، بیا به اوبلې وي، ترېشلې به راولي. تاسو هم پټو طرف ته چکرې وهئ، خوندونه ترې اخلئ. او که زما چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، زما چینل سبسکرایب کړئ او داسې خوږو ویډیوګانو لپاره بیل آیکن بټن دباو کړئ. او تاسو سره به نن پوره ویډیو شریک کوم. بس دا غنم و دلته غنم یا کټ شوي نه دي، نن مو کټینګ ته راغلي یو خپله. تاسو سره به زه مخکې نوره ویډیو هم شریکوم چې اوبه مو چې ته راوړو او دلته مسجد چېرته ده، اوبو کویه چېرته ده، نور هم داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو مخکې شیر کړئ. لا مو بس سټارټ کړه. غرمه هم ډېر تیز ده. مالګر اوس روان یو، څو اوبه راوړو. فول تیز غرمه ده. لیر خو دلې ده، دا هغه ده دی پکې یو یو کړی، اوس لیر پکې جوړه ده که نه، ډېر یې جوړه کړې ده، جوړه لیر ده. اوس هلته ته وسو مخکې کومه کوټۍ کېدای شي هلته ته وسو، هلته نه به اوبه راوړو کوي نه. دوستانو دا هغه کویه ده کوم برګې تاسو ته ما اول ویلي وو چې موږ به کوم ځای نه اوبه راوړو، هغه دا کویه ده. دلته نه اوبه اوس موړو او د سونو له چایو له او څښلو دپاره دلته نه مو وړو او مونځ هم دلته کېږو. مونږ سره اوسئ په دې ویډیو کې او تر اخره یې وګورئ او مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ. تاسو لیدلی شئ چې ما اوبه راوخېژولې او اوس لګیا ده دغه کوم لوښی مو چې راوړی اوبو دپاره، هغه کې اوبه اچوم. چې ډک شي نو بیا مو دا وړو دلته نه. دلته چې خوا و شا کې څومره هم پټي دي که نه،
هغه ټول دلته رسي او دلته نه اوبه وړي، دلته مونځ اودس کوي او کم مال او غواګانې بزې چې خلک راولي هغه هم دلته اوبو لپاره راولي، بیا دلته کې اوبه ورکوي. الحمدلله مونږ مونځ وکړه، اوس واپس روان یو خپلو کوټو طرف ته. اوبه مو راواخیستې، بارانونه شوي دي، ډېره ښایسته سینري رسي او ویډیو هم ډېره مزه کوي. مونږ واپس خپل پټو له راورسېدو او اوبه مو راوړې. اوس به چای پخوو، بیا به چای څښو. چای پخولو په ټایم خو لیا نه وم، خو څښلو ته یې لیا شوم. بس ځان ته مې کپ ډک کړو، اوس بیا ښه ارام سره وڅښو، بیا به ګورو. چای مې وڅښلې، ډېرې زبردستې راغلې وې.